د کندهار د کرنې ریاست مسؤلین وایي وروستیو سیلابونو ارغستان ولسوالۍ کې 95% کرنیز حاصلات له منځه وړي. د دغه مسؤلینو په خبره ارغستان ولسوالۍ کې وروستیو سیلابونو 302 هکټاره کرنیز ځمکه ویجاړه کړې چې له وجې همدا 95% کرنیز حاصلات له منځه تللي. په ورته وخت کې د دغه ولسوالۍ باغ لرونکي وایي وروستیو سیلابونو سخت ځپلي. دوی د اسلامي امارات او مرسته کوونکو ادارو څخه د اړینو مرستو غوښتنه کوي. د کندهار ارغستان ولسوالۍ د ارغنداب ولسوالۍ په څیر د کرنې له پلوه خورا غني ولسوالۍ ده، خو سږ د دغه ولسوالۍ کرنیز حاصلات کمرنګه ښکاري. په ارغستان ولسوالۍ کې وروستیو سیلابونو زرګونه هکټاره ځمکه وړې چې پکې د انارو باغونه او د سبزیجاتو د کرکیلې ځمکې شاملې وې. د دغه ولسوالۍ باغ لرونکي وایي وروستیو سیلابونو سخت ځپلي او په خبره یې که د ارغستان د رود پر دواړو غاړو استنادي دیوار جوړ نه سي، لرې نه ده چې راتلونکي ژمي کې پاتې ځمکې هم د سیلابونو له وجې له لاسه ورکړي. دغه منده هلته په سر کې پنډ ولرځي دغسې د پای دخوا خو نه ګرځي، په سر کې بیا ګرځي چې دغه دیوالونه دیوال ووسي کنه که سر ژمې رالیګرم خلاصوي. تقریبا دوه نیم سوه درختې اوس ما دا ولي دي، پیر زموږ د ورور د مشر ده، نیم سوه درختې د هغه ځای وې، دا بل کشر دا خو هم ډېرې وې او سورې مځکې هم وې، اوس ورځ ګرد سپور دی. وایي چې دغه مخ ختم کړي بلا دا ګډ ولسه دا ورځ واوسي، دا ګډ مچکې په مخ اخلي، دغه مځکې ټوله خرابه کړي، زموږ کیسۍ شپې شتي هر شی په دنیا یو شین بلګیا نه دی را پرېښي. درختې اوس هم په رود کې اوارې، دغه مخه دا ورځ ونیسي باره وکړي، دا ورځ موږ څه وګرځوي، خو موږ یې د کډې وباسه مجبوره کړي یو دغه باغ نه د دغه ولسوالۍ خلک د یادو سیلابونو د مخنیوي غوښتنه کوي. د دوی په خبره که په ارغستان ولسوالۍ کې د لوړې او شنه نرې بندونه جوړ سي، د اوبو د ذخیرې برسیره به د سیلابونو مخنیوی وکړي. دغه اوبه چې تا دوه میاشتې موږ توانونه ورسول، مخلوق یې یو، انسانان یې یو، دغه دولت چې راغلی په تیارو یې پورته کول، دغه چې راګرځېدلې وای لس کاله زموږ بس دی، د هغې خوا به درته موږ ته را روانې وای، وای لس کاله به موږ ګزاره په کوو. د لوړې بند چې وتړي چې وای دا انسانان به دغونې وساتي. د ارغستان ولسوالۍ د کروندګرو ستونزې او غوښتنې مو د کندهار تر کرنې ریاست پورې رسولې. د دغه ریاست د کرنې امیر مولوي شمس الرحمن موسی وایي ارغستان ولسوالۍ کې وروستیو سیلابونو 302 هکټاره ځمکه وړې، 110 راس حیوانات مړه سوي او همداراز 95% کرنیز حاصلات له منځه تللي. د نوموړي په خبره د یادو سیلاب ځپلو خلکو سره یو شمېر مرستې سوي، خو لا هم نږدې راتلونکي کې د موسساتو په مټ اړینې مرستې په پام کې لري. انارو د بخش څخه علاوه 95 حاصلات په سلو کې له منځه تللي دي، موسساتو له طریقه او همدغه شان غوښتنه سوې د ولایت مقام څخه چې نغدي مرستې د زیانمنسو ته د زیان ته په کتو د پیسدۍ له طریقه څخه په پلان کې لرو چې وزارت ولایت مقام له طریقه څخه وکړو. دا یادولو ده چې دې وروستیو کې د اوبو او انرژۍ سرپرست وزیر کندهار ته سفر وکړ او د کندهار والي په ملتیا یې ارغستان ولسوالۍ کې د شنه نري او لوړې بندونو څخه د لیدنې وروسته د مرکز کابل څخه تخنیکي ټیم د دغه ولسوالۍ بندونو د سروې په مخه راولېږه. مسؤلین وایي د یادو بندونو د جوړېدو سره به د ارغستان ولسوالۍ تر څنګ تخته پل او سپین بولدک ولسوالیو کې زرګونه هکټاره ځمکه خړوبه سي.